نشم پر تو وخت پټ کړه دې تباہ برباد کړو ماړه ته صبر وکړه ماړه نو دلته بیا نو ولې بکرا ولې ماړه تا هغه ته وی هغه نور ما خو مخ کړ نو چې نور پر تو غو نه کړی نو ما خو ماړه دا نو ټول ښکارې دو خو ما خالي دته وی دا نه ښکارې دو خو مې دې دی په تکبر په څه خبره تکبر سله په کار دی تکبر په څه خبره تکبر سله په کار دی چې خيسته خيسته مخونه ټول د خورو پیداوار چې د خپل لس خیر خوا دی یا د خپل لس غم خوار دی یا عمر لپدار دی او یا عمر لغدار دی چې د خپل لس خیر خوا دی یا د خپل لس غم خوار دی یا عمر لپدار دی او یا عمر لغدار دی او بس یو زور باندې مړیم بس یو ماته قدردان دی نو جانان کم اپلاتون دی غزما پشان وزگار دی ډیر کده بس یو زور باندې مړیم بس یو ماته قدردان دی نو جانان کم اپلاتون دی غزما پشان وزگار دی چې نفرت په بیا واخلی د دې ټولو شاعرانو ته د اوس وخت دالی چې نفرت په بیا واخلی یا سودا د زمیرو کلیا د دې دور شاعر دی یا د دې دور پنکار دی ډیر کده بیا چې نفرت په بیا واخلی یا سودا د زمیرو کړي یا د دې دور شاعر دی یا د دې دور پنکار دی ابي تاپس خپه دی ابي تاپس لیوال دی ابي تاپس خنه دی ابي تاپس بیمار دی ابي هغه سي بیمار دی یار ابي تاپس بیمار دی خاجي او دا غنسنو شیرونه نور دي شیرونه ډیر زیات دي باندې هاو دی هاو دی ما شند بانګ پرو دی دا اوس وسی می مودام زل راتلی دا اوس وسی می مودام زل راتلی چې ته زما په جون کې سل راتلی چې په پتا ست تفسیر کې دلا یو دم به وخت می باندې لراتلی چې دوه مین دی او کولای نشو نو محبت بیلتانه لراتلی میدانی سیب چې دوه مین دی او کولای نشو نو محبت بیلتانه لراتلی مرګ نو زخه جون وجلې ما مرګ نو ولې ما سپیر لراتلی ملنګ زې وازی ګرم نه يم ملنګ ته چې زمونږ لراتلی ډیر کده ملنګ یا او دغه دوه شیرونه دوه درې شیرونه تنورم نه ما نه وی دی چې نشه حرامه خودکشي حرامه نشه حرامه خودکشي حرامه ما ته چل د ژوندانه وخای ته خوب ګولو کې هم اثر ختم دی ما ته سهل د بیلتانه وخای واه د شیرونو نورم دی چې ستانه روستو می په هیڅ چا باور نه و ستانه روستو می بلا زلونه مات کړي ما پختو پختو کوله ته می بیلې ما له خپل لاس هر سمیرات کړي ډیر ښه دی او غم دی مودام په وګو سور لما زکه د ټول لم په غور لما د مخ کاسه به می بدرنګ نه وی چې می د زړه دننه ور لما یو به مخ د خاطر لما خبلا تورونه لکه سکور لما زړه ته شوم د تنهایی غیګه کی هر شپه ځان سره انګور لما ما ستاد مینې نه توبه وستلی خو الزامونه یو سو نور لما د خپل شهید ارمان مزار لزمه ارمان لونی د خپل شهید ارمان مزار لزمه مړاوی ګولونه درې سلو رړمه نه په سیالو نه په اختر کې بنګړي بلا ګیلې دی وي خور رړمه سنگ به نه په سیالو نه په اختر کې بنګړي بلا ګیلې دی وي خور رړمه سنگ به په هر ډګر کې وړاندې نه يم زه چې دعا دی وي مور رړمه سنگ به په هر ډګر کې وړاندې نه يم زه چې دعا دی وي مور رړمه ابید يم هغه سي ملنګ پاتې يم ډېر ارمانونه به تر ګور رړمه او نوې سي شیرونه دي چې خلاص د مودو د انتظار غيو مطلب میدا دی چې بیا را خیو خلاص د مودو د انتظار خیو میدانی سیبو مطلب میدا دی چې بیا را خیو دا چې په خپل په سيزرونه تړو و تلې دغه سي د کار خیو ډیر کده یار چې ستا د وسل پارمان په کیمرونو بیا خولر ستا د خار خیو واه چې ستا د وسل پارمان په کیمرونو بیا خولر ستا د خار خیو خلک تر نور نور مطلبونه اخلي پاتې د مینې د اظهار خیو ډیر چې خلک تر نور نور مطلبونه اخلي پاتې د مینې د اظهار خیو چا به وجل یو د بل پټس کې وخت خاموش خدا زار خیو چا به وجل یو د بل پټس کې وخت خاموش خدا زار خیو ابید ملنګ مون په درد نه شیو ابید ملنګ بی خمار خیو په دې ردیب کې بل غزلم دی ارشاد ډیر ورې خبرې نه کنه یار مونږ خو ډیر د لری نه راغلی یو یار چې بلا مودو شو بیکاره ما مطلب می دا دی چې بیا راي ما وخت زما سره حساب مکه و وخت پختون يم خدا زار ما جون رانه یو دو خطا کړي سه بازین کړي اس چم بی موهار ما او اختیا و نامي دښمنان زیات کړي چرته بمړ پلو یلا راي ما وا ډیر کده اختیا و نامي دښمنان زیات کړي چرته بمړ پلو یلا راي ما د لوګ امرم خو چاته سوال نه کوم غریب بیم خو خوددار ما ډیر د لوګ امرم خو چاته سوال نه کوم غریب بیم خو خوددار ما او ابید ملنګ سبې وخت ته توي شوم د چا د تړ موخ کو دار ما ډیر او سې شیرونه نور دي چې نوې شیرونه دي بهرال
په شیونه وبور کینا نه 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 چې په پرهر کې مې وب شوې دي نه خښ شوې دي چې په پرهر کې مې وب شوې دي خښ شوې دي ما سره هر سل خپل زړه شوې دي خښ شوې دي ک زمانه په ما ستم کړي دی بده کړي خو چې دا هر سستا په خله شوې دي خښ شوې دي که زمانه په ما ستم کړي دی بده کړي خو چې دا هر سستا په خله شوې دي خښ شوې دي پریک د چ و پریک د چ جون میله کا وچون و دوړيږي زم ما په هر خاخ کې وینې شوې دي خښ شوې دي پریک د چ جون میله کا وچون و دوړيږي زم ما په هر خاخ کې وینې شوې دي خښ شوې دي دا به لګا مزلمې سل زې مېن شوې سیبا کنا بل اکانې په ما سپېر شوې دي دا به لګا مزلمې شل زې مېن شوې سیبا بلا کانی په ما سپیره شوی دی خښ شوی دی عبد ملنګ خپل خلوص خپل وپا او خوړم مطلب زما سره چې څه شوی دی خښ شوی دی یار ډیر خدای عبد یار او نو وایم اوا قصه د حسین دی آشنا پاتې د درمان لالا قصه د حسین دی آشنا پاتې د مطلب می دادې چې دنیا پاتې ده او کنه یار د چا مینې داسې کړې يم چې زمانه هر مشغوله پاتې ده زما یو اسره امید پاتې دی زما یو اسره الله پاتې ده زما یو اسره امید پاتې دی زما یو اسره الله پاتې ده او زه به جدا له تانه څنګه یم خو دومره ده چې ما کې سا پاتې ده عبد ملنګ مینه مینه نشته قصه نیمګړې د وفا پاتې ده نور شعرونه بس دی ها عشق چې نوم د لیونی رانه کړې نو بل پہچان خو چې بیخي رانه کړې مرګ قصه مې ختمه وستړی یم ژوند چې نور تسلی رانه کړې رب که دغسې د غم ډکوي رب چې بله زندگی را نه کړي مینې عبد ملنګ د خپو کې پروت دی مینې چې نوره بدنامي را نه کړي او دا شعرونه دی میدانی سیب ته ډالۍ چې ستا چې بل سره واده دی ستا چې بل سره واده دی دا زما قسمت سپیره دی مودې کیږي دا بیلار زړه په عذاب د بیلتانه دی نور د مرګ په انتظار یم روح د غم په بقا شته دی زمانه مې د خلاف وي خو چې ستا را سره زړه دی زمانه می دی خلاف خو چې ستاره سره زړه دی چې رقیب می دی یار خوخت دی بس که هر څنګه دی خدي ستاده غم لیونه شو عبد هغه عبد نه دی عبد هغه عبد نه دی بس ته نه نه اور که صبر کړه یار ټپای زم را سره شته خو سره په دې ټیم کې ځکه نشته چې یالت می ډایری کې لیکل دي زړه زړه شروع نه جوړي ملګرو شاټا هاجي شروع نه ډیر دی چې زبر ټوله ورځ ساشم پرتګاخ پټه په دې تابه وبرباد کپو مړه ته صبر وکړه مړه نو دلته بیا نو ولې به کرا ولې مړه تا هغه ته وی هغه نور ما خوا مخ کړ نو چې نور پر توګه کو نه کړی نو هغه مړه دا نو دا ټول ښکارې ده خو ما خالي ده ته وی ده دا نه ښکارې ده خو مې دې په تاغه شي واځه خوا ګوره خاموش خفان دی ما شیرو نه وایي خالي